زما کله صلی خانه سره نو تاسو ته و دوه خل و دوه ټولو ته ډېر و دوه مبارک شه او دا ویډیو خپل موږ سره شه ډېر ډېر خوشاله و سوګ مو ته پاتا ډېر فستای نو دا ویل نیولای ای مو پرما پښیا دا کوئی نو و سمه نه چې ترکور ایموی تا پټول مسافر ته یلا سای تا پټول مسافر ته دوا شرو وعلیکم السلام دنیا چې په کوم ګټ کې ټول ته سلامونه او هر کله اني ټایم کلی تر اوسه کلی ماحول له عبدالله چې راته مسافر شوکی ده بس قسمت کې ده او دای مولا خو قربین کې منشته والا ته په تاسو وینې ده قربین کې نشته Tarburo! Oh, Tarburo! No, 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 no. عبداللہ تم السلام کامران خٹک وعلیکم السلام تو دو سلام ضرور رسیدو انشاءاللہ آباد ہو بچاؤ کہو تو بیا اسے بچاؤ او اوتے مر گو ہے مار لگا ہوا ہے فوت گئی ہوگی الگ کامران خٹک یہی چھ عبداللہ تسلام کامران خٹک کامران خٹک آگا ذہن نہ میں وہ تو کامران خٹک ایکلی ولا ورا چې دی کوم ځای کله سره خونی چې دی کوم محلی مو تر به ته هر کله سلامونه مې دې خوشاله مې دې یار دې یار دو صادره او باندې مو پکې پرمننت خوشاله پر چواله هغه تا چې مې بس مو ته راوړو او ډیرو خلکو پکې مو ته عمره کې راکې دې پځې مو ته مې بس یا دې تر سیدري یا مو ته za londi gusto o zin den da rapidi da bara rapidi da sche mora kai bo pashida kadi to sa mo na pide dubai na salam alaga ji dubai na salam dubai na wa alaikum salam una aurora abdullah khataki kamran khataki dubai na de ha ola mota gala ki kina بنا څنګه یې شي ورورا بالکل اخته ده لګیا یو د پرمانه پښیر مې چا سړي دوی نه راوښته ډنګ ویر کنا و در راځه استاد جی بچاو نا هاشي بچاو بوله دا نور جی می دي سو کلونا الکه تولو ته مبارک شه تولو غو بغوړی کی تیر شو تولو تا دا تولو بو بیجا ډر ډر مننه نا ماشاءالله آباد اس یار او نن دا عالم زاده لکوات دې Thank you.
لاسونو ترول دوم راستنی دی لاسونو ترولو Record video, try it. Hello, guys. See you next time. Let's see. Let's see. Kalay Saleh khana. Dara le go. Dari. Digara bichu go. Digara mera sungi chokle. Thank you.
جب تک آپ نے کر دی یا آپ نے نہیں کر دی آپ کو اس کا کیا فائدہ مل سکتا ہے اور نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ نقصان تو بہت زیادہ ہے، سارا نقصان نقصان ہے، پیسے کا بھی نقصان ہے، اگر کوئی لگ بھی گیا تو اس کو بھی نقصان ہے۔ کزن کے گھر میں ایک گولی گری ہے، اس لیے لوگ تو بچے، لیکن نقصان بہت سلامونه پروڈیوسر دوانو کوڑو ګره یو ستا پروڈیوسر علی زم علی زمان ته وخت راسي دویم سال ته سلام تکي روزا اچ سلامونه پروڈیوسر الګ پروڈیوسر راو وته وعلیکم سلام وعلیکم سلام ویډیو څنګه خای جوړي تو ځای اے تو دو سلامونه الګ علی زمان اور ورسیدو زه امید لرم ته نوری گوڑا جی کتوش تک پخلی کہاں پہ ¡Vamos! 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 ¡Vamos!